د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض د منار اسلامي راديو قدرمن اوريدونکو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درانو اوريدونکو دا د قران کریم د ترجمه خپرونه ده نننه در زمنګه سورة النجم دا دری پنځوسم سورت ته په ترتیب مصفی کې او یو درشم آیات شروع کیږي. په دې آیاتونو کې الله ذکر کوي د بدلې د قیامت چې د قیامت په ورځ به الله هغه کسانو ته چې هغوی بدی کړې ده د هغوی د عمل بدله ورکوي او چا چې ښایسته عمل کړی دی نو هغه له به ښایسته بدله ورکوي. ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص الله لره دی هغه څه چې په اسمانو کې دی او څه چې په مځکه کې دی ليجزي الذين اساءوا بما عملوا د دې دپاره چې بدله ورکړي الله هغه کسانو ته چې بدي کړې ده په سبب د عمل د دوی د دوی د عملونو بدله به ورکوي. ويجزي الذين احسنوا بالحسنى او بدله ورکي هغه کسانو ته چې ښایسته عمل کړی دی ښایسته بدله ول ورکي. الذين يجتنبون كبائر الاثم والفواحش او هغه کسان چې هغوی ډډه کوي ځان ساتي د غټو ګناهونو نه او د بې حیایي کارونو نه هغه ښکاره بدکارونه الا لمم مگرم هغه ګناهونه چې د هغې نه توبه ایستلي یا لمم صغیره ګناهونه یا لمم هغه خطرات او وسوسات د نفس مراد دي. ان ربک واسع المغفره یعنی څوک خو ځان پوره بچ ساتلی نشي نو ځکه الا لمم ذکر که واړه ګناهونه او یا وسوسات د نفس وی دا خو انسانان د دین ځان بچ ساتل نشي. ان ربک واسع المغفره یقینا رب ستا د پراخه بخنه والا دی د الله بخشش ډیر پراخه دی. هو اعلم بكم اذا انشاکم من الارض دا الله خپوی دی په تاسو باندې سوا کې چې را پیدا کړی تاسو د مځکې نه وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم أو سواكي چتاسو پټوي په خېټو د میندو ستاسو کې واړه بچي وای. فلا تزكوا أنفسكم نو تاسو پاکي به م بیانوي د خپل ځانونو چې لا په کوي چې را ما د سکل له د سکل ستاسو پاکي بیانول تاجت نشتا. هو اعلم بمن اتقى ده الله خپوی ده پاغه چا چاگه ده پریزگارا او تقوی کرده ده الله تا پته ده ستا بیان او لاپو تساجد ته. افرائیت الذی تولا دا اوس داگه چا پا باره که بیان فرمایی چه ده دین نلک شان تا عمل او که او بیستره شی او منی شی نو دا په دغه لږ عمل باندې خود ته نجات نه ملاویږي. افرایت الذی خبر لا کما ته دغه کس تولا چې هغه واوړېده د تعاط د الله نه لږ شان تعاط یې وکړه او بیې پرېښود. و اعطا قلیلا و اکدا او ورکړه وکړه لږ شان ته ورکړه وکړه د تعاط
او یاد مال لکشان مال ورکو و اک داو بیا بندی کو بس نور ستڑے شو او نور تعاتی بند کو عندہو علم الغیب فہو یرا آیا دل سر علم دا غیب دے پس دے اینی نجات خپلو نو دل سر خو علم دا غیب نشتا ام لم ينبا بما في صحف موسى وابراهيم الذي وفى اي عدت خبر ندی ور کلیشی و پاغس چپ صحیفو د موسی علیہ السلام کیو او د ابراهيم علیہ السلام اغا چ پوره ک حق د الله دا غوی په صحیفو کې سو الله تذرو وازرتم وزر اخرى الله تذرو چنشی بار ولی یو بار ان کے بار دبل چا ولی آغا تا دگا کافر ویلیو چی بستا گنا دی پمائی او بس کد آغینا رازر آواؤڑا نو دا گنا نشی اخستلی واللی سلیل انسان اللہ ماسا او بل دا چی نشت دا پار دا انسان مگر مگا چی دا خپل کوشش کرده دی پدی کی دا دیر مسائل د دی لاند رازی او علماء او پاغه کې بحث کړی دی چې دا دعا خوم چې دا رسیږي نو دا خو د انسان خپل عمل نه دی دا خو بل لګې د دعاګانې کوي او یا څوک صدقه او خیرات کوي یا د بل نه حج کوي نو سی خبره دا ده چې کله چې دی مؤمن وي او دته چې دی خپل خپلوان دعا کوي نو دا ورته رسیږي دا څنګه په دې سعا کې شاملېږي الا ما سعا وایي ځکه چې دې سړي په خپلو نیکو اخلاقو سره د هغه زړه ځان ته مې اعلان کړ او دا یې دې دپاره رابړکاو که چې ده ته یې نه دعا وکړي نو دا د ده سعی شوه وان سعیه سوف یرا او یقینا سعی د ده زر دی چې ده ته به وښودلی شي ثم يجزاه الجزاء الاوفى بيبا بدل ورکلی شي دته بدله پورا وان الى ربك المنتهى ويقينا رب ستا ته د انتها د هر شي انتها الله ته ده وانه هو اضحك وابكى او دا الله چې دی دا خندول کوي او جوړول کوي اسباب د خندا پیدا کوي او اسباب د جوړا دا الله خوشحالی راولی او دا الله مصیبتونه او خفګانونه او غمونه راولی چې خوشحالی نه سبب د خندا دی او غمونه دا سبب د جړا دی وانه هو امات واحیا او دا الله دا مړه کول کوي او ژوندي کول کوي ژوندي کول او مړه کول دا الله کوي وانه خلق الزوجین الذکر والانثى او دی الله پیدا کړی دی جوړی نر او ښځه من نطفتن اذا تمنا د نطفه نه څه وخت چې دا واړولی شي فرحم کې وان علیه النشأة الاخرى او یقینا په دی الله باندې دی پیدایش بل پس د مرګ دوباره پیدایش دی الله به دا خلق به را پورته کوي وانه هو اغنا واقنا او دا الله چې دی دا غنی کول کوي واقنا او زیات مالدار کول کوي یو غنا دا چې د حاجت پی پوره شي واقنا دومره مالدار چې هغه او ساتل شي او خزانه کړی شي او بل معنا په دې کې دا الله غنی کول کوي واقنا او فقیر کول کوي سوک مالدار کوي او سوک فقیر کوي دا هم الله کوي وانه هو رب الشعرا او یقینا دا الله دا د رب د شعرا ستوري شعرا یو ستوري دی چې د جوزا میاشتې نه وروسته د ګرمۍ موسم کې راخیږي نو مشرکانو عقیده لرله چې د دې دپاره هم تاثیر دی نو د دې عبادت یې کوو نو تاسو د هغه ذات عبادت ول نه کوئ چې هغه پالون کې او خالق د شعرا ستوري دی نو دا خو مخلوق دی وانه اهلك عاد الاولى او یقینا دی الله هلاک کړی دی عادیان پخوانی زاړه عادیان الله هلاک کړ نو دا غینه عبرت نه اخلي
ولی اغوی مشرکان و شرک کو دیو اللہ بندگی نکولا نو اللہ حلاک کرو و ثمود فما ابقا او ثمودیان حلاک کرو پس باقی پرین خود دلب ختم کرو و قوم نوح من قبلو او قوم دو نوح علیہ السلام حلاک کرو مخ کی انهم کانو هم اظلم و اطغا د دې ټولو د هلاکت او د تباہی سبب شیو هغه داو چې دوی زیاد ظالمانو او سرکشانو ظلم څه ته ویل کیږي وضو شین په غیر محله د الله بندگی بل چاله کوله او شرک ډیر لوی ظلم دی د مشرکانو او سرکشو د حد نه تیروتلو والموتفکتا اهوا او هغه چپکړی شوي کلي اهوا چې هغه یې راغورځولي وو د بره نه ښکته راوغورځول الټې اوچت کړه او ښکته راوغورځول فغشاها ما غشا پس پټ کړه دې کولو لرا هغه اندازه عذاب چې پټې کړه دې بام کې عظمت دی چې هغه الله ته پته ونو وبأي آلاء ربك تتمارى پس په کومو نعمتونو در ربستا تشکې هذا نذير من النذر الاولى دا پیغمبر ویرون کده د ویرون کو اولنونه دا خو څه ناشنا پیغمبر نه دی مخکې ویرون کې تیر شوي دي دا د هغې د جملې نه یو ویرون کې دی آذفتل آذفا نژدې شولا نژدې کېدونکې ورځ آذفا دا ورځ ده دا نوم دی د نومونو د ورځې د قیامت نه لیس لها من دون الله کاشفه چې نشته دی دې لره ما سوا د الله نه راکولاوونکې دا به الله راکولاوی دغه ورځ بل چاته معلوم نه ده افمن هذا الحديث تعجبون آیا تاسو د دې خبرې نه تعجب کوئ کومه خبره د خبرې د قیامت نه وتضحكون ولا تبكون او خاندی او جاړی نه دا چې قیامت راځي او په هغې کې بدلې ورکړی کېږي نیکانو ته نیکې بدانو ته بدې او جهنم شته او دارنګې جنت شته تا ته پته نشته چې ته به په کوم یو کې نو باید ته وویرېږې داسې نه چې په جهنم کې وانه چولی شي نو وجاړې نو ته خو خاندې هغې پسې استضا کې او هغه چې دی ته یعنی معمولی ګڼې وانتم صامدون ویستې تاسو غافله تشې قصې کوئ او سات تېروئ او باطلو کې نه وځئ فاسجدوا لله واعبدوا تاسو سجدی وکئ الله ته او بندگی وکئ د دې الله دا سبب د نجات ته ستاسو لپاره د عذابونه چې د یو الله بندگی وکئ بسم الله الرحمن الرحیم اقتربت الساعه وانشق القمر سورة القمر دا څلور پنځوسم سورت ته په ترتیب مصحفي کې او مکی سورت ته په دې کې زجر دی فی اعراض عن آیات الله اې دا الله نه خینه او تاسو د هغې نه اعراض کوئ او هغې نه عبرت نه اخلئ شانزول د دې کې راځي چې کافرانو نبی علیه السلام ته وویل چې ته موږ ته داسې معجزه ښکاره کړه چې هغه بر آسمان کې تا هر څه موږ ته د مځکه کې ښکاره کړې هغه ورته وویل چې بس صحیح ده زه بېګا ته ګورئ ده ته الله وحی کړې وه چې سپوږمۍ به اوچوي نبی علیه السلام چې د سپوږمۍ ته ګوته ونیوله اشاره وکړه او دا اوچا او دا دوه نیمه شوه یو طرف بل طرف ته لاړله او راښکته شوه مځکې ته په مځکه پرې نه وته خو بېرته زر اوچته شوه او یو ځای شوه نو مکې والا ولیده هغه څوک چې کوټو کې نه و بار و او دارنګې مسافر هم ولیدله او ویل کېږي چې هندوستان والاو د دغې نه خپل تاریخ جوړ کړ یعنی هغه وخت چې سپوږمۍ چاودلې وه نو دا ثابته خبره ده په قرآن کریم باندې چې سپوږمۍ چاودلې ده اقتربت الساعه وانشق القمر
نیدی شو قیامت او چاودل سپنگمی سپنگمی چاودل دا یو معجزه وا د معجزاتو د نبی علیہ السلام نه او دارنګ نه خوا د قرب قیامت چه قیامت را نیدې شوی دی وای یارو آیتا یوردو او که چه تدیونی نخا نو یاراز که داغینا و یقولو سحر مستمر او وایدوی چه دا جادو ده پوخ دا جادو ده مضبوطو پوخ جادو ده چه برا پاسمان که ما سر کهی و کذبو و تبعو احواهم او دروغ جنی وگن او تابداری وکران دخپل خواهشاتو و کل امر مستقر او هر کار قراره نیون که ده دا چه تاستوی قیامت رازی رازی نورا بشی قراره بونی سی ولقد جاءهم من الانباء ما فیه مزدجر او پتاقیق سرا راغل دی دوی تا دا خبرونو نا آغا چه پدی که دوی دا پار نسیت ده زجر ده نواز ده حکمتم بالغه دا قرآن کریم حکمت ده پورا کامل انتها تا رسیدلی پما تغن نظر پس پایده ور نکلا ورولو فتول عنهم نو ای پیغمبران تمخوالا و دوی نا او انتظار وکا یوم یدعو دا الاشه نکر اغه ورده تا چه آواز بهو که آواز کون که یوشی ناشنا تا آواز کون که اسرافیل علیه السلام ده او آواز ده ده شپیله دا شه ناشنا چه اگر آپورته که دلی محشر و قیامت ده نو آواز ده ده شپیله دا یا ده ده آواز ده دا خبر ده چه اڑوک زلو او سلوال کلیشو را اوچت شئی دا سی آواز بکی خوش عن ابسوارو هم کلوخی با استرگی دو دوی یا خروجو نمین الاجداث راوزی با دا قبرونو نا کاننا هم جراد منتشر گویا که دادی ملخان خواروار محتعین الادعی مند وون که بای طرف دا دعی تا طرف دا غبلون که تا یقول الكافرون هذا يوم عسر وای با کافران دا دور سختا کذبت قبلهم قوم نوح نسبت دو دروغ کرده و مخ دوینا قوم دو نوح علیه السلام فکذبو عبدنا و قالو مجنون وزدجر پس نسبت دو دروغی و که زمان بندتا اوی ویلا لیوانه ده او رتل شوه ده وی رتل رتل مانه ده چه حتی کنزلی و تا وکده فدعا ربهو انی مغلوبم فانتصر پس آغا دعا وکده خپل رب تا وی ویلا یقینا زه کمزورم یا الله زمان انتقام واخلی ففتحنا ابواب السمای بماء منهمر پس را کلاو کلی من دروازه ده آسمان پو بو را بیدون کو بانده یعنی باران را شروع شو وی سلوی خورج دا باران او شو خودش بارانو چه سم را بیدو وفج جرنال ارد عیونا او جاریم کلم زکا پا چنو بانده بس طولم زکا چنی چنی شو ترده چه تنور کیوم او برا او خطی چن را شروع شو فل تقل ما او علا امر قد قدر پس یوزی شوی و با پا اغا عمر چه داغی اندازه کلیشی و دمزکو دا اسمان و بیوزی شوی و حملناه علا ذات الواح و دسر او بار کمنگ دی نوح علیه سلام لرا پا اغا کشتی چه خاوند تختو او دمی خونو و ذات الواح و دسر کشتی تجرب آیوننا جزاء لمن کان کفر چه دا روانه و زمانگ پسترگو یعنی منگ ور تا قتل زمانگ پا حفاظت کوا دا بدلا و دا پار داغا چان چه داغا ناشکری شوی و نوح علیه سلام داغا دا پار الله بدلا خستا ولقد ترکناها آیتا فهل من مدکر او پا تاقیق سر منگ پری خود دیل را نخا نو آیشت دی پنده خستون که
فكيف كان عذابي ونذر فسرنگو عذاب زما ورول زما ان عذاب زما سنگو مناسب زكي واقش او كسنگا او بالکل مناسب ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر او پتاخق سر آسان کړه د من قران لرا د پاره د پند اخستلو نو آیا شته د کوم پند اخستون کې او مونږ یې کنه یا الله زمونږ د پند نصیب کې کذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر نسبت د دروغ کړه وادیانو پسرنګ شو عذاب زما ورول زما إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر يقينا من راولق بدوي باند باد سلي صرصرا تيزا أو صرصرا يخوا ديرا فغورز بخيرك مستمر چه قويوا أو دغا سلي بدوي باند وش بيوا تورز الله جاري كريوا ډیر قوی وا تنز او ناسا کانهم اجاز نخل منقایر چراوستل خلق چا بزان شپور ټینګړه ټینګړه خو بیم دې سلی به پر خودل نو گویا کې دادی تنه د کجورو منقایر د به خراوستل شوی ول عادیان ډیر غټ غټ خلقو غټه تنه وي خودغه سلی ته د ټینګې نو فكيف كان عذابي ونذر فسرنگ عذاب زما ورول زما ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر او پتاخق سران سانکړه د من قران د پاره د ذکر آیاشته ده سوک پندا خوستون کې کذب سمود بنذر نسبت د دروغ کړو سمودیانو ورونکو تا د ورونکو فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه ان اذا لفي ضلال وسعور فقالوا دو الا ايا بشر دمنا يوكس من داغه تابداري وكو ناشنا غنلا يو خدا چه بشر دي دوم يوكس دي نو بس ديرم ندي او يو غريب سړي دي یو کس دی نو مونږ د هغې تابعدار شو ان اذا لفی ضلال وسعور یقینا مونږ به ای په ګمراهۍ او په لیونتوب کې مونږ به سخت لیونی بینو او القی الذکر علیه من بیننا آیا وغورځولی شو وحی په ده باندې زمونږ په مابین کې دا اوس سړی شو بل هو کذاب ناشر بلکې دا دی دروغجن او لوی کون کې سیعلمون غدم من الكذاب الاشر زرد چه پوی بشی سبا سوک ده دروجن او لوی کون کې متکبر انا مرسلنا قط فتنة لهم یقینا مونگ لگون کی دوخی چه دا امتحان ده دو دوی ده فارا فرتقبهم واستبر نت انتظار وکد دوی او صبر کوا ونبئهم ان الماء قسمة بينهم او خبر ورک دوی تا چیقین انو با تقسیم دی پا ما بین دو دوی که او با دو تقسیم دی نوی ورز دو دوی ورز دو کلی والاو کل شرب محتدر ار یو نوبت دو با اغی تا با حاضری که دلشی شرب وار دو با تا ولی کیگی فنادوا صاحبهم فتعاطى فاقر پس دوی آواز وکم ملګری خپل تا نو پس لاسه وروګد کو او دای زخمی کړه بس توره راواخست او زخمی کړه خپې او لاسونه ته پرې کړو بس مړه شو فکيف كان عذابي ونذر پس څنګه شو عذاب زما ورول زما کله چې دا کار وکړو نو سم په وکړو ان ارسلنا عليهم صيحه واحده يقينا من راولي گل پدي باند چغي وا داس تندري او هيبتي چغا وا فكانوا كهشيم المحتذر پشودا پشان داغا گیا هشيم اغا گیا چغا ما تر اماتي المحتذر دشپول جوړون کی کلچه
یو چوپان خپل ګړو بوزو د پاره شپول جوړ کی او پاغه کی گیا او توا چي نو دغه ګړې بزي دا څه اوخري خو په نورو باندې چې پاتې شي نو په هغې باندې خپې کېدې وګرځي را وګرځي مات را مات شي او په هغې باندې چې دی مې تیز هم وکړي بدبوی هم شي نو دوی دغسې شو په شان د هغه وښو ماتو را ماتو د شپول جوړونکي په دې دا مکې والا د هغوی د عادتو مالداري نو هغې په دې خبرو پوهېده نو ځکه دا ذکر کړه اوس هم دا اطرافي خلک په دې خبرو پوهېږي شپول او دا نور خو چې دی نو نه پوهېږي چې شپول به څه شي ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر او په تحقیق سره آسان کړی دی مونږ قرآن دپاره د پند اخیستلو آیا شته دی څوک پند اخیستونکی کذبت قوم لوط بالنذر نسبت د دروغو کړی و قوم د لوط علیه السلام ویرونکو تا ان ارسلنا علیهم حاسبا نو مونږ راولېږه په دوی باندې د کاڼو باران الا آل لوط مگرم آل د لوط نجیناهم بسحر نو مونږ بچ کړو دوی لرا په وخت د چربان کې پیشنمی کې نعمتا من عندنا دا احسان زمونږ د طرف نه کذالک نزی من شکر دغه رنګه بدله ورکوو مونږ هغه چاته چې هغه شکر ادا کوي د الله ولقد انذرهم بشتنا فتمارو بالنذر او په تحقیق سره یرې ورکړ و دوی ته د نیولو زمونږ نه نو هغه یې شک وکړ په دغه ویرولو ولقد راودوه عن ضیفه لوط علیه السلام ته چې دا ملائک راله شپږو اته کسانو د ښایسته هلکانو په شکلو په یې مخې نو دی کې دغه غلطه او خبیث عادتو خبر ولېږې د کلي کې چې هلکان راغلي دي په یې مخې رامنډې والل او رالل وویل چې مونږ له هلکان راکا لوط علیه السلام هغه منې کوله وویل دا زما مېلمانه دي ما دوی پورې مخې جالت کوی مومې شرموی هغوی ورته ویل آیا ته مونږ نه منې کړې د دې میلمنو نه چې ته به څوک نه میلمانه کې بی د مونږ نه منې کې دا کار مه کوه نو جبرل امین راوچت شو لوط علیه السلام ته وویل چې ته ما ته پرېږده خپل وزر یې راوګوت که او د دوی په دې سترګو باندې وو نو سترګې ولا خیړ کړې دی ړاند روانو منډې والل ویل چې میلمانه دې خوسم جادوګر دی جادوګر دغه واقعه و ذکر کوي ولقد راودوه عن ضیفه او په تحقیق سره دوی مطالبه کړ وه د دې لوط علیه السلام نه په باره د میلمنو د ده کې فتمسنا عیونهم نو مونږ اخیړ کړې سترګې د دوی تمس ورانولو ته وایي سترګې مو له ورانې کړې فذوقوا عذابي ونذر پس وسکی تاسو عذاب زما ویرول زما ولقد سبحهم بکرتن عذاب مستقر او په تحقیق سره سبای راغې دوی ته وختي عذاب دائمی او عذاب قوي فذوقوا عذابي ونذر پس وسکی تاسو عذاب زما ویرول زما ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر او په تحقیق سره آسان کړی دی مونږ قرآن د پاره د نصیحت نو آیا شته دی عبرت اخیستونکی ولقد جاء آل فرعون النذر او په تحقیق سره راغلی و فرعونیانو ته ویرونکي کذبو بآیاتنا کلها نسبت د دروغو یې وکړه او معجزاتو زمونږ ټولو ته وی دام نه منو فاخذناهم اخذ عزیز مقتدر پاسونی ولمنګ دوی لرا پنیولو دا غزاد چې غ زور ور دی او د قدرت والا دی دا واړه نیول نو اکفارکم خیر من ولایکم آیا کافر ستاسو د زمانه غوره دی د دغه کافرونه چې هغه الله هلاک کړه او عذاب ولور کنو دوی له به نه ورکی ام لکم براءتم فی الزبر یا استاس دفار برعت پا مخکنو کتابونو کی
یعنی سبا چاو لیکلی شوی دی یوم ندی. ام یقولون نحن جميع منتصر، آیا وای دوی چه منگ جماعتی انتقام خستون کی؟ جميع منگ دل دیر کسانی بدلا خستلی شو. سیهزم الجمع و یولون الدبر، زرده چه شکست با اخری دغ جمع او وابلی شاگانی دغ جمع با ناکام کلشی شکست خورده بشی. بلی ساعت موعدهم، بلکه قیامت زید وعده دو دوی ده. و ساعت ادها و امر رو، او قیامت چه ده دا دیر حیبتی ده او دیر تریخ ده. ادها سخ مصیبت والا ده، داس مصیبت والا چه برداشت نشی که دلی. ان المجرمین فی ضلال و سعر، یقینا مجرمان با پا گمرائی کی و سعر او پا وور کی بای سوزون کی وور کی سخت تکلیف کی بای. یوم یسحبون فی النار، اغورج چراخ کلے کی گی با پا وور کی علا وجوہیم پا مخونو باندے پڑ مخی. زوکو مسا سقر، ورطویلے کی گی با چه وسکی خوند سقر. سقرم یو نوم دے دو نمونو دو جہنم نا. انا کل شیئن خلقناه بقدر، یقینا هر شی من پیدا کرده پا اندازه سرا. و ما امرنا الا واحدتون کلمح بالبصر، او نده امر زمان قیمت لرا یا حال ده قیمت، مگرم یو ده پشان ده اشاره دسترگی رب دسترگی چه منگو تویو. ولقد اهلكنا اشياعكم فهل من مدكر، او پتاخیق سرا هلاک کردی دی من دل استاسو، پس آیا اشتد سوک پندا خستون که. و کل شیئن فعلوه فی الزبر، او هر شی چو دی کردی دی اغلی کلشوی دی پا کتابونو دا ملائکو که. و کل صغیر و کبیر مستطر، او هر وڑو که کار او لوی دالی کلی شوی دی پلوح محفوظ کی. ان المتقین فی جنات و نهر، یقینا المتقیان با پا جنتونو کی او پا ویالو کی بای. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، پا اغا مجلس رشتینی کی پا نیز دا اغا باچا چاگا دو قدرتونو والا دی. درانو اوریدون کو ننانی ترجمه هم دوم روا تر بل خپرونې مو په الله سپارم. وصل الله علی النبی و آله وسلم. سبحان الله سبحان الله سبحان